रोग ले वही दी खलका रोग ले वही रोग ले वही दी खलका रोग ले वही सरदा पाता सरदे माता ते का अफसर दे फलदान सरापा शर दे पद्म का बांधे गर्दी ख्याले बारा अस्वानी रोग ले वनी दी खलका रोग ले वनी रोग ले वनी दी खलका रोग ले वनी लाजू को दो इन्ना वक्त दे और लाजू तो देखो आराजा कर को आराजी लाजू रोग पास्तर गुलून जी पास्तर गुलून जी वार पार्दा ना कटा दे दा मिल में सोख दे जी चितोर कोर बार दन न पको बल करे देनो शिक्षी से दस खास मिल में दे दा वी वी आई पी दे वी वी आई पी जी हां शिक्षी से दस कांग्रेस दे तव समुद्र गई दे समुद्र गई बिल्कुल जी अलग कंट्रोल जी टोटली कंट्रोल कार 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 और बस कार अलग कंट्रोल दीजिए दी मिलमा मुतालिक इंदायत वर्कोल बिल्कुल कंट्रोल नदी कंट्रोल नदी कंट्रोल वक्त उड़ान जमा पयो खबर बने यकीन निश्ता ता समय उसूल दी सेक्रेटरी ता से सेक्रेटरी न लाज बल नदी गानु जीवन दमाम गाना दाते संदे सदलते हालात कंट्रोल को दम न गुरमा किस हालात दी जी जी कंट्रोल का हालात तमाम मास्टर تاسو مور او لور زما په اصول ولی نه پوهیږئ نو دا خو به ډېره ګرانه شي خدای راوسته ده خدای زه حالات ګورم او تاسو ګوره دا لوپټۍ په سرونو پټې کوي یو دوه رانه خطا دي یو دوه رانه خطا دي سرونه په لوپټو پټ کوي वजीर बाशा उग्र सुख वर डबई चवा नौकरान बदल ठीक ठाक किया रिश्ता मान बिल्कुल ही रुकना बेबी सलाम अलैकुम बेबी कसम पकड़े यो द्वारा ना खता शिव पुशी ने मा बेबी तवारे दो मादर ते वैसी नजू नजू बेबी उस खुरा लियो कि दम खुशी हो बेबी खुदे रासी जड़ा रासी जड़ा रासी दुख दत नोरा नहीं सारी हो रखने बेबी खबर हो रखने बेबी मेरे पापा का मेरे पापा का दैसे हो जाओ चुप सी
یاره ناوی په خوی کې ټوله ماماګانو ته تللي هر ځای دې شور جوړ کړی کینه خبر اور دو بخشی نو گلسون بلری کی او چې د خپل خبرې واری راشي نو خبر انکم ٹیکس ورکوما سیکرٹری صاحب وہی حالات کنٹرول واڑم ٹوٹلی کنٹرول سر حالات قابو دی د تاشکند کا کسان راغلی ہو ما ورتوی میں سیب براشی ٹوٹی گلا ویم ٹول دان پوئی کئی تی دو کم تا پوچھو کی نو نوائی تی سیب اسلام آباد تا تلے دے زبے پوئی کم سر زبے پوئی کم گل سنو تا خواب کیوں لگوا دفتر کے چرے مو آئی دل منیجر سیب راضی مو ہن جو گے چا بیو زئی دری وانو زئی دے خبر چی نا کمو خلکو کی را گیر شوے ما نا چا خوا گولا کار نا کئی تا چا اکل نشتا زمین خو ٹول دماغ بھی کنٹرول لکم دوی خوا ما تو گوری ما تا لگا دا تاسو یو بل ته سترګو کې څه وایي ها بابا موږ ستاسو خبرې اورې دي ما لا خبرې نه دي کړې او په دې زمنا خبرې ښه نه لګي ویم نه اوی که یو سترګې جاړي او بلې خاندي د موږ خبرې ته به غوږ دي ولی نه دادا ولی نه د تجلی خو ستاسو د بیبي خبرې ډېرې زیاتې خوښې دي ډېرې او ستا نه ولې نه دادا تاسو څه وایي دادا نه اوی ووایه ورته پخپله ورته ووایه دیکھو اگورا لگ ماتا داستا او کنا دادا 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 داستی چل دی چی مونگو الفام ستا جولے سا قرزو مارا شکی نفارم زما خبر اول وورا تاو نجی دو یہ خزی بتا اشارہ اکڑا سنگا تا بیدار دا خزی دا خزی چی زما خبر نمانی دنن زمانی خزی سڑی پا اشارو کی نئی باسی کی نئی باسی سر پرازیہ دا مور دی سوی وو درید وی کد خدی نا یریگی ولی با یریگم تا دا آخر زوی دا چایم دا سر پراز خان پلا دا خبر حسان ما در آوارولا و زم دا چانا یریگم انو سکر دا غر امر رور نجون دیده او اس من ساس لیشی اما پا رور ما یاروا دا غر امر رور نجون دیده دستا دا رور نیریگم اتا و زم دا خانا دانی دا چانا سرگ نسوزیو و دستا خانا دان مویتا معلوم ندیسه دا سر پراز خان پلا لالیا مڑ مچ لالیا جو میں نام چادر دینا ملے ون دے جار جا لالیا مڑ مچ لالیا روگ بکلا چت ولد زہالو نا بایا دتی ملک بابا دے ملا لٹو پوری خاند مئی دلتا دخو سو پشان کٹوے سمچے کئی نا
یار پدې یو تنخواه بدل ته مونږ ته کار کول ډېر ګران پریوزي وزیر باچا ستا څه خیر دی ویم یا زما خو ځان ته نه د مور او پلار ته خو سره شي ولې مړه نوم یې راده ایښې دی وزیر باچا نه وزیر شوم او نه باچا کچکوله دی خو څه بل بل شان غږېږي ته وایه مړه ستا خبرې سره زما اتفاق دی درې واڼه به صاحب ته درخواست ورکړو بس همدی صحیح وخت دی یار دا وزیر باچا داسې غلې غوندې ښکاري څه وایي نه ته جوړې په یو تنخواه درې ډوټه کې ویمې زه خو دا ماتل نه یم د صاحب حکم دی چې تر څو پورې دا نوې مخلوق کلي ته نیته دی که نه نو بنګلې ته به دننه نه راځې څه خو په چوټې یم په چوټې وګوره ودلې د کچکوله د ده زموږ سره سلا نه ده واقعي چې درېیم خللي نه نه خبره وګوره زه خو ستاسو ملګری یم بس داسې کار به وکړو چې درخواست پولې کړو او بس صاحب له به یې ورکړو تا شور دسته جی تا تو خوک شی زما پا خیال چه ملمانو گی شوی دی لاتو قضا دی را دا اے زان غلی کئی او دشی کنی کار را لگوری او دشی او دشی او دشی یا را لگوری غلطه دادا کم دی غل کم د باورچی خانې نه ډرینګ روم طرف ته راغی دادا خزانونه وشمېرئ پوره یې کړه هله کابوی کزر کوم آفرین نه الا کپل پر نه نه دې ما دا خپل پام دې پام دې بلا و یو برکت نه وای بلا برکت به دې لیدل نه خو چې زدا سره نه وای ز چې زو ما باز کی واپس زو یا زو کی شوی میام یا او څړې شوی میام یا ته څنګه ځانی زان کلک د خال یو دبکیو یارولی اے لکه دا ماما جی دے دا خار سر چل ول کوا علا بدن سے جوڑی گی مونگ کورتا نزو مونگ خفایو دیکی دایا شبو ستاد دی مام موڑ بکل خکی گی تا زما موڑ سکے شبو دی کتاب کی دو گرا دی کیس بارا کی پکی سر کلی دی گورا تما ته دوایا چا خیر دی بکل دی نا دستا مور او پلار او د خپل خپلوان جراتی زی سمر خاطر او مدارت کوم دی ویری انټرستینګ کیس کوم وخت دې سخر خواخې نه برداشت کړي دا غي نفسیاتي وجه دادا چې بخزي یو بلک ته مداخلت حق نه ورکړي سوپر انالیټی کمپلیکس نا اسانه جواب کیو وای یعنی یو غزا په بلې غزې د برترې بیماری نو اصلي مطلب ستا مطلب دا دی چې یعنی دادا په دادا په څه خپه شي خپه شي دادا په څه مړ دې په څه سوره دې مړ دې په څه دا خبره دې کولا تا چې لته مې به چې دادا په څه مې دا سړې شي ګړې مې شي چې ته دومره خپه نو کور باندې ناشته مستاد څه پته نه کوو نو قرار دې کومه د خار په ګډ ګډ کې خوانه کړی دې ته څوک به ونه خدای ما بډا بو نو قرار ګوریا ما خدا دا کم مو ته دې پاتې جنا زما دې ما بو نو قرار ګوری خدا دې په ټول پلان نه جنا اوس نه قرار نه کوي بی بی خبره ده ما ورا کنه بی بی خبره ما ورا کنه یا پروردگارا پروردگارا نو یو طرف ته ډانګ دے او بل طرف ته تجلی بیگم روغلی ونی بی خلکارو روغلی ونی لیلہ جی با خبره کے زیدہ سر بنزہ گورم قسم پا خودے مڑا میرے شاہ ازی با خبره کے رازا ما پسی رابا دې ځان ته وایسته دا دې د نوکرانو دې غوډلې کې وکین بابا یو
ماماجی نظم خاپه مایا نه مامی نه هری گیا وام نظم نظم تا سوچ را پس را غلی دی نظم انت ویست سگوری سگوری سدی گیا مایا آی های آی خیتو خیتو تو بیا و گشوی از گلفاما را خود چه او تا زمان ترکیگی کوسو کو دزد زده خبره ده دزدان نه کور تا خود نشوت لی کده بچه تا سو گوره که لاس دسته درق نه شابا خیا گوره نیسته بیا تکه یا تکه کشمالی تکه وی الا بابا یا دومره غټ کټ مالیا کټ مال نو دادی د ماما دیا د مشروط نو کارو حالات به کنټرول شي حالات به څنګه کنټرول شي خوري به کنټرول شي زما په سر ډوډۍ پخېږي او ته حالات به کنټرول شي صاحب حالات بدلتا تاسو په شان د اعلی بالا حکامو د پاره دین کړی استه صرف واګې ډینګول غواړي او اس چې لتې وایي نو بیا اتانې لاجې دی صاحب د اس نه شان نه مځئ هېڅ قدره نشته ماړه دوړې موله موله دوړې ډایرک خبره کو ډایرک وایم خلک وینو په دې ځای راځي د دې ډایرک ریاکشن وي صاحب دا دې درات لو کوم انداز دی ډیر خطرناک انداز دی هر کله چې نوکر خوشا منډا عجزی انکساری یا تعریف شروع کی نو پوهیږي چې آلات د کنټرول نه بعد شو مونږ ته اجازت دی صاحب دا بینجمن برادرز کوي دا نه تنظیم اتحاد او یقین محکم مظاهره ده صاحب سنی څه چل دی دا څه دی واه واه اوس یې خوند کو څه دی صاحب ډاری اپروچ دی سمه چې تاسو ډېر الرجک یې ما سره دومره وخت نشته چې دا اچکانه خط وګورم صاحب اخیری کرخ ہے گورے باقی برخ و صفات القابات خطابات وغیرہ اخر طرح چاہیے تھا جو تو کم خواہ رہا تھی جرسی جی سیر پتن خواہ کی اضافہ جسے تم رلوی کسی تا سے ضرورت ہو خوئے لے بم ویک نمدا سے ادا گا ضرور روپے میں دی پتن خواہ کی زیادہ سیر تمالا تو خیر کے فقیر تا سے ضرورت تھا سیر آلات کنٹرول ہندی آلانہ خالدہ ستاسو درخواست زیر غور شو سیکرٹری سے بعد خزانے جہزہ اخلی داغے نہ پس بغیر فیصلہ کو ٹھیک نہ نامے مطابق با آلات کنٹرول کون کرنا اس نو سیب لگ با آلات اوبانے غور کون ہاں زی تاسو تلیشی زی داغوالی دا دا پوزے زن سرونی سے زی دیکھ شاو شاو مٹا کئی شاو نمائی مٹا کئی اب دومره تم دستی اوچت توپ موها آلات بدا کنٹرول نبار چی نا پوشم پوشم بلکل پوشم لاغه دا داداو دا گلفام سخمو کار دوی مصیبت آقا دے گوره ما دا پارا داده وارا غلم علاقا مرزا سزرورتو چه مرا واری دی علم چه مرا واری گی نو چا تا وی خوصی کنا های های مرزا خفا دی الک زمو متعلق سوق سوی کنا تا ته خو پتن نو چې مونږ خپه یو یا نو تا به چا ته ویلو کنا مې ورته یو نظم نظم ما خپه یم نظم او دادا دادا مو خدای په څه ګرځې دو ستړي شو ستړي بابا زم نن باندې نیر کم باندې بیبیم کم باندې او زما نه بیبی خو ټول کور په سر راغسته ده بابا زه چې زو نو ګلفام خو وای چې زوم بارک سو کش کاپ نه کړه څه پیری نه دي ما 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 دي ما ده بابا ګلیش
بچم ته دی پخپل زره شویو دادا زه چی دوی سچ ته وی کن دادا لاس پنامه بس ولاړ دادا زه چی دوی دادا او ما چی تا ته وین ها چی کیسه خانه له چکر د زنه زان دی خلې کو دا ولی ها نو دادا کیدا مانن د ملن نن نه لاړ جما غلې شکر تو ته زه تا نه پختنه نه کوم دې نه کوم ما بایو ای دا گیدی شرمی دلی الاخو زه نظم ستا دا وجه نظم اگینی زه سکوم رازی دا خو دیر زیاده دی یار یو خو مالا تا خپل زن ننوزگاری گی ها زا اوس وایا یار لا جوگیا مونږ چې صاحب له کوم درخواست ورکړی وو که نه نو د هغې په هکله ستاسو څه خیال دی ویم په دې کښې خو د خبرو اډو ګنجش نشته که دوی نن زما نه ډوډۍ وخوړه که نه نو زما نوم به م لاټونی لاټوګې بی لاټوګې اوې که ما هم ولته بازار نه سودا راوړه که نه نو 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 څه نو څه به وکړې خپل تاوان به وکړې نو د هغې به څوک یې ه هغه څنګه خبره وده ویم زمونږ نه خو ته ښې په سودا کښې ځان له بچت کولی شي زما د دغو اوچ سپوره تنخواه ده په دې احتجاج کښې سره زه بالکل شامل یم بس ټیک شوه مونږ په دې هرتال باندې سلیو خو ګورې چې بیا وروسته نه شي ګوره نه مزایه مونږ نه روستو کېږو مکمل هرتال به یي بس ټیک ده بالکل څه دي ناوې څه چل دی توبه خدایه توبه د سرپراست پلاره د زوی په کور کښې مونږ څه نوې کانې ولیدې څه دي ولیدل دا وګوره دا وی دا خو بادام او غوزان چا خوړلي همدا خو درته وایم که نه پخپله بادام او غوزان خوري مونږ خو ته چرې داسې زونه ونه لیدله نه میوه نه دانه او ناوې دې خبرې ته خو زما ډو پام نه د سرپراست پلاره ویم دوه سترګې څلوړ کا دوی هله په چګړو باندې تباو برباد کړو نه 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 ناوې د دې به باقاعده تپوس کوم او ای زما ورته څه ونه وی خو اخیانې خو هسې هم بدنامې بالکه ګلبامه دېخوا راشه دېخوا راشه وایو وایو په خپلم بادام او غوزانو خوړلی یو او زما په کډوی څه نشته دي یو چوپ کېنه غلې زما په کې څه نشته مونږ بادام او د غوزان خوړلی شو ای په دې بادام او غوزانو تفتیش روان دی ده وکړه ماما چې ته دا واز کړه ده وکړه څه وکړې وشه ورغلم یو اوبه دا راته ووایه نور خو یې څه نه دي خوړلي تا مورس پر کور کې زما جاسوسي کوي پرون نن دلته لیدلې وه نه کوي جاسوسي نه کوي نه کوي جاسوسي نو د هغې کار شو چې زما بیډروم سر یې تیه تاکوله و د خدای نیکبختې نو کور دی که نه ولاړه او ناسته خو به کوي که نه او بیا په داسې کور کې خو د ژبې او د غوږ هسې هم جنګ ازادي یعنې د ژبې ازادانه استعمال ویم هغه زما سامانو ته نه شي کتې بلکهخبره زما ونه ګوره دادا ته حلونه یې ګوره دادا ته حلونه یې ښه ونیسه را خوندي کړو بیا وله جبکوچو رشوت یې زما میکي زار دی دی مه راښځې که نه نو ما ته مې بابا وایي چې رشوت به نه اخلې یو بابا وایي راشي یو زه ښه به ده غوره میرزا صاحب په خپله رشوتونه اخېستل او بل ته وایي چې رشوت ماله بل ته مسلې کوي او په خپله پرې حملې کوي ما ته وګوره دې خوا وګوره یا خدایه پاکه اخوا وګورم او که دې خوا وګورم ما ته وګوره ما ته تا ته به وګورم بالکل به درته وګورم ولې به ته نه وګورم زما په سترګو کښې دې ګل شي چې زه به ستا په مینه بل ته غړومه ته نه راغې یو ولې نه یا ولې نه یا ودې کتل هغه زوی تر اوسه پورې رانغې خیال مې دی بابایو بابایو مامو مامي جنګ لګولې دی یو وګوره که نه زوی خو ته نه ډویارېږي نه دوکه دوکه ورای والا لاس نیولې بابا یو ما له 500 روپۍ رشوت راکولی یو ویدا واخله او بابا دغږ مه کوه یو رشوت
او زمان وسیلا نم دو کله سی ولی را ولا شو ورغلم یا دوکا یا فریا زه خود در زما خدای سره خام خابوزی کورتی اخز تفری نه دیو نتا انا دا بابا یو ماما پری دم یو پری گیدا پری دادا گاڑی خو تیار ولار دی نو تاسو زینا نو وخت لري کنه ها گاڑی تیار ولار دی زینا نو وخت لري کنه ما تا تا بیگاوی اندی او چه زبا سارتا که سخانه سیل نزوا او تا رو سپوری تیار نی تا خزی نیاریگی داو برو یاریگی نیاریگم دادا دا خزی نا بیخی نیاریگم بابا یا خطو تت مرا قاری لیلی ویتی خیمو خیمو انا کنٹرول دی رانا نیدو تا دیخوا راشا لک تا خود دیخوا راشا شابا دیخ دل تو دریگا دادا نا نا علیک نا سالیک تا تا چا تمیز نبی خونه سلام علیکم سلام علیکم والیکم آیا والیکم آیا بگورا ددنا کل تاکا ددنا دادا نا وقت دی کنه دا سگورا دا سکتیس میم دادا بچه دینو کسی خانه تا بوده او خیو گرد و کسی خانه کی نیا دادا او تو تسی که دادا دا زما طبیعت خراب دی دادا طبیعت پا دو زخکم مخ کشتا مخ کشتا گاڑی کے جیسے بھیم باجا شتا کنا جی جی تاسو حکم کوي جی عرص شتا او لگو کنا خی اب تک بنکا یارا بنکا من پر دو بانی سپوی کنی تارا دور دو لگو لگو چرد چار بیتا بدلا تپا پا کیو گورا خجی بانا بانا زی بخار کی دی بچو مشتایا لگا آواز ولا ورکا ورکا ولا آواز ولا ورکا من شو دن ورکا آواز ورکا او کنا اها سچلو شو سر پنچر شو سر دیرو خوشا خوشا بی خوب آسا ار وقت تیر پنچر شابا ستفنی روانا شابا خجی دیکھو دادا دیکھو رازا تیر پنچر شو دادا زکنا ستفنی روانا کنا سک ستا کرے سک مگر روان اگر کم آوانیشتا کنا آوانیشتا تیر نخبز دان پتن لگی شابا دادا خیر دې دغه بخته خو دې خلک چې ورکشي اوس په دې خوښ یا لکه وی غوا راشه دادا زه ټیکسی را ولم کړه ته لکه کچکول ټیکسی را ولې فټافټ ټیکسی مرا ولې چپ نو سي خر گاډي کې بکېني نو څه دادا نو ګور خر گاډي ذات خبرې په کومه کې غر کټه غر کې نو ګاډي دې کم بیا مې نور ولم نو سال دې گاډي خوري سر دې خوري دې چې د کچکولی ډیر ناره وکړه ښه ا په وړاندې سیټ کې د ناستې عادت بې تنخوا کار تم تیار دی
یا ذاتو سیبم دا نوکرانو نباسی سیبم دومره کمکل نده منگ نا پا یو تنخواه دری دری کارالی بلسو گول داسی نشی کولی آگر سیب راگی اوز با مرتال زیونی سی زمونگ ارتال دے تو تیب رالو کنا نو ارتال بندہ تا اوخن منگ ارتال نماتو ٹک دا بخوان بامو بوئی کو تی راو راتی علیکو دا خبرہ میواری چگہ سیب سوکم تا پوس کئی کنا ورطوائی چاگہ اسلام آباد تا تلے ریا منیجر سیب ز خبری اورم تو پخپلا گلسونو لگوا منیجر صاحب حالات اسیم کنٹرول دی سوکم تا پوس کئی کنا ورطوائی چاگا اسلام آباد تا تلے ریا منیجر صاحب ز خبر یورم تو پخپلا گلسونو لگوا منیجر صاحب حالات اسیم کنٹرول دی دولی دا چاو پسو سیب خیر خودے کنا دا خیر دا سی پستر گوڑان دا خونی دردو برچا بارانے گیٹم بن کا دا ور بم بن ساتے چی سوک دا نگوری دن نرانی دیرہ خیر خیر ستا پک پک پورے سیدی سر دونگستا سو خدمت کا ولا دیو سکٹری میں لوگ چیتا بھائی حالات کنٹرول نہیں دی حالات کنٹرول نہیں بالکل بار دی پیسے بالکل یہ ہونے کھائی ہلو ہاں زتو تی گل خبر کم سا پتی نوایا کھنا توتی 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 خودی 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 ہلو تا تا نوے مڑا داسی چلتے حالات دیر زیاد خراب دی زان دارا سوار خوری با کنٹرول شی خوری سنگا با کنٹرول شی اول ایم پا نی مصیبت اولی سومر زمانی سمو رکھنی موجر نتی زرد دادا سارا خرگاڑی دا ورو ختم او خرگاڑی روان چو دا مخکارا کسا چل دے در باندی خلق دی کنے دادا خلق دی کنے سرو شرمی کما خلق بوئی دا پا خرگاڑی کسی خلق بوئی کنا شا خرگاڑی کسی اولا سکے مولا دی غر کا علا گل فاما ماما دی را شنگا وا سنگا ٹوب کا مئیا برزی کا مئیا فام کا وا ٹوب کا اپس پہ لے لے رکھ کسی خرق شئی نورا کی سرطا نشم کولے بس یو جوڑا جامعی زان سر روڑا بلکل پی ریخ کارم شابا حالات کنٹرول کا بس تیفا توتی و توتی جی سر عجیبہ کار دے غوانم با توتی رازی با خارو دا کی دا نور سر خدمت سر دا سی بوکی دروازہ با بند کی چی سوکم دن دن رانشی سوک با مرانی سر بار گیتم بند بار گیتم بند کا وائی دادا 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 شبو ندی خلکو نه لري لرو سر سبب د دې سپټس کو ډیر زیات فرق دی خوش مو سر پلاته ما می تا وی کا نه ما ما جی سشو مو بس پټول خار کې باندې والی او په خپل رانه او تختی دو یا او تختی دو چرتا چلا کی نه کا چرتا سر پر ازې دې چرتا پټ کړې دې بابا ز نه خبر هغه تاسو سره کیسه خانه ته تلو کړه کیسه خانه کو سر خوړو شکر دې چې تاسو راغله یې سړی ما دې سره وړي دی نه رښه سړی ما دې سره بل پسې یو ته پسې بیبیو ماما خو مونږ سره دوکا وکړه کنه یو
وا با پنی ملار کے پری خود یو او پخپل رانو تختی دیو او مامی وی یو چې دې څه خبر یم ایا دې مامی خود رانو ما ماجی تروڑل دې دا څه خود دې برات شوی دې کنا بابا ډیر زبردست کیس دې پدې کتاب کې لیکي چې اخو څه دې کتاب نور لاخو دې کتاب خو تاسو نه یو ځکه تا کړی دې بابا کتاب مو هي ګناه ده یو ته په ګناه سره ډیر خپېږي ګناه ده ما تا کړ کړ چنه سینه می گزارم نکی به ما غزوی تلو بیا درشا بابا تاسو کی نه اوس په دې زوی راشي وېم نه زنه یې ساری کوم نه بور کرا والا دو که چې شابه دم نه تلو نه یې ساری کوم دته که زموږه قدر نشته دې بابا یو چرت زو ماما ته نه یې ساری ګو یو بابا تاسو چې داسه خپلار شي بیا به دې زویم خپکیږي زو خو ما چې دا غره ته ګوري سر شي زما خواسم نو بدنام دی نه بالکل زی او سات لم دل تا نہیں سارے گبا واورا تی سر پر از راش سیدا کلی ترا واسو ز پوشو بیا گا شبو تم ہما جی سر کلی ترا شایو زمون کلی دم رخ کلی دے یو او زب تعالی تا د خارونو بچیم رو نی سمایا او تا بز خاپیر سر ملو کمایو پکندو سر شیدا سمیا راتی زو راتی زو نادی جتی सही हालत तरा समली वने कारिदम ویم سیم دا پستا سنا بغیر دیر بل بل شان تاری دم مسلن سنگا مسلن مسلن دانی جسوں تر تو تنو پی اپنی بیوی تا سنا اسلام آباد نوا پس را گلی گئی اسلام آباد ولی نا ہلو اس उस पदी सात दे इस्लामाबाद में नौ रसीदम पदी सात जी तजली बेगम तजली हाँ सिंगर चल दे खैर दे ना हालात को कंट्रोल दी करना मतलब मिदा दे कि अगर रूग ली वनी कली तो वापस लाडल और कना बस दारे दरकलम उस पदी सात सेम आनंद कंट्रोल दी totally control mukhe jay namaro ana sema wem se khuda ta la kul jan lar kare singa che khuda pak ta la awaz dar kare wa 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 sir der mo da pasra ta der kho kare de sir ila zamang da daftar shan o shaukat bahal shu sir der khule der kha دی پتن ہا کہ دی زافیر سے خیال دی حالات کنٹرول نی ہاں چھ حالات کنٹرول چھ کنے بیا بس تاسو د تنخوا په ہنسو کې رد او بدل کو پوجی ا تے مو د اسلام آباد نو په تر غلی دی تاسو د حالات کنٹرول ساتای دی دی بو دا د سوی دا اسی ما مشمیره در گردیم والا ما میله دا بلکل دم زمون دا سید دلاش پا گم گوتا دا خودی دی دا دخ پل حالات بی کنٹرول اکی آمین تاوز بابا یا تاوز بابا یا من راغلو یا یا لکا تاوز کم دی آغا دی یا بخیر تاوس بابا یا بخیر بخیر سنگه یا خیه یا سرگوزی خرچ رالی طول کلی در پس خپاو مرزا بخیر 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 علی بخیر علی تو خو پخار کی پوخ دیر شوی لالا سلام علیکم وعلیکم سلام مخپت کا سیلونم زان زان لوگڑا ویم داسی سیلونا دی پتن درو لگی گی تاوس بابا منگ دا ماما جی دا کور خپر آغلو اغا وی یا کانا یا سا گل فاما زتن یادی کور تا بوز اسا دادا لاری خبری ندی من پید اسا رازا بابی یا یو خو مرزا
تو خود چه کلم خار تلار شی و بیار ازی نمبخت نخکت پریوزی خودی خبر چه بدی خار کسی دینو مالا پا یو شل کرتا می در تا ویوی چه ده بوداگانو خپل کور پرده خود تا ده چا منی تا بودا دی چا تا ویلی بودا خو بطه نه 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 تو خود ده اونی تلو ما شمی بودا نورسل دی تا بشانوی یا لکه مرزا ای یو خود دوم را زل تنگی سره زور آورا ده زانه دی برنا که که جول کرده ملا ویم تربوری کنه تربور ده بیر بوروی آو ای خبر آورا یو بل رشته می ده سره اون ده خور می ده سره نسته ده دامی دوی ما غلطی ده آو یا لکه روغ لیوانی بی خلقا یو خویم دا کتاب خوصا مستار بیماری جوڑا شویدا لگا را کتاب تال بدا نیشه بری کور کسا بحران دی بحران دار کورونو نفسیاتی بحران دی تا دی حل گول را پار وزای اکی سٹڈی کن کمت سٹڈی کشکولا و کشکولا جی بی بی جی بی خودی غرب کا جی بی بی جی دا چا سو دا سو بخی لگا لالو خیدل دانا بی بی جی زدہ دی کور ڈریوریم ارزی تو باید کوک کار کن لاتو او وزیر باچه دوار پارتال لی لرگه دلوخی خواهی دوار پارتال لی چه پا خولم نورز بیلا تو خود یک سایت نکی نکنه ای تا خود دی غرب کچه غرب چی نه دن نینی لنگی نه دست پا پتریور بانی دازه باورچی کار ولی که باور رو خوالی لاتو لاتو ها لاتو چه ما وخا لاتو وزیر باچه دوار پا هرتال لی هرتال؟ دار کورونو نفسیاتی مسئلی دی نفسیاتی علاج پکار دی دار نفسیاتی نا اقتصادی مسئلی دی سیبا زما کتاب دروغ نوی اوہو داد باس وقت ندی حالات کنٹرول کا نوکرانو سر مذاکراتو کا داد مزاحمت وقت ندی مفاہمت پکار دی مفاہمت داد اوہ رغلمو سی شاب منڈا کا دا دی کورٹون نظام بدلو گواری نا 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 بجلی بیگم داگا تجلی بیگم نظام چیرل بیلکل ندی پکار ما بانی دا مور اپنار او پتا بانی دا خواخص کر اثرات لاشتا او دا داسی اولڈ سسٹم پا موجود گئے کی نوے نظام ناممکن دے بیلکل ناممکن دام یو نفسیاتی مسئلہ را ایٹو ایٹو ہاں سدی ویمایاز دا مونگ دا آلتال داسی ناکام اکن دے خکاری خواہ داری کچکول منگ سر خداریو کا آگه دی سکراغ دی خوب ویزر رزا نشی خکنا و تغم مکاو مرا سیکتو سیبتا سو پس را غلی خوا منگ پارتالو آو زمون متعذبا تیب ارز همانی خوا ارز همانی یعنی زمون دو وزیر باچه مطالبه سیب منی سیب خوب دا کچکوی مون سر پارتال که شریک نده خواه سکتو سیب دا زمان خلاف سازش ده امار لنگ نمارم منگا نور صبر نکو منگا پیو تنخواه که دو کارونا نشو کوله یہ آلات کنٹرول نی نو کلک بے تنخام کارونا کئی سیب نو دا آلات پا کلک کنٹرول کی گی نا پتا جو مونا تردا سیب سے تازو پس مذاکرات و لراز دولیم تازو غیر مشروط ارتال مات گئی باقی دمان کار دی دمان بس ٹھیک دا خو زمون با یو شرط ہوئی وزیر باچا تو ورتو گئے سیب که زمون مطالبه او نمانه دشوا نمون با بیا بوکر حتال که واو تا تو پل پل کار تنبال کئی رادن ما بسی رادن نزکم این دست دونه بزرگ مسیحا این تر جوی ده کور آقا غوری و سلوی چه زیادی که کنه نو بیا ورشه چه درون دیکی ما تا ده زیده کور پی غورن مره کوا ده خار پا تازی و مرسی ستا خوخی زمان نه ده بخار اور لگم رفت خاشی او رفتی نوم شی چه ستا غنگور پا غور که کنه نو زو بیا چرم لاره نشما غلشا که ده در طول بسد بس پا تاسر رو گورا واسه خبا ما بود لگه ده مجیه رو خدی ارور کرن لعنشم با معدر و روبونه ما چوا ستاسا و
خرسی دعوش یا لکه مرزا دا زمانون پا کسنگر آغه لالا دیتا بزیار اروز خبری گیا گم خبری گم بی خبری دستا درون نگه ریگه بسر مرزا دا تو روخی کلیوانه دا پتا سوشنی دی زه روخ لیوانیم روخ لیوانیم ستا پا کسا کار شتا او شتا نور سوه لالا دا خشانه کسا کی بیرو باسا ویم تو خو بیرو مخیده لرشا یا لکه مرزا تو زمان خاطرم لکه نه نه نو ته د ناوې په وړاندې ما ته دا سترګې ولې برندې برندې کې نو ته ولې هغې ته غوسه غوسه کېږې نه پوهېږې نو پوهېږې نه واله دا چای ما ته اچولې دي ته وڅکه ښاپېرېږې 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 خپل ځان ته دې کتلې دي ولې ما کښې چل دی یو نو ما پورې ولې خاندې دا وګوره یو سترګې توره کړې ده یو بلې نه ده توره کړې یو ما تا له د ښار نه دومره ښکلی سیز راوړی دی څه دي ګلپاما ښکلی دی یو خوښ شو یا ښاپېرۍ یو هلته په ښار کښې دومره ښکلی ښکلی سیزونه و یا ما وې که نه چې زه به تا له دا تروشیشم والم یو خو ولې بابا را له پیسې را نه کړې یو ته خبرې یو چې دا ما له چا را کړي دي یو چا به در کړې خو په بازار کښې به دې اخېستې کړه نه یا دا خو ما له شبنم را کړي دي یا زما د ماما لور نه دی یو دا ولې یو نه یا ته خو دومره قار شوې یو ولې شبنم خو څه پردی نه خو دومره ښه جینۍ دی یو ما ته د نورو جنکو خبرې مه کوه دومره دې دې په کار کښې څه دی نه کړي چې د پردو جنکو صفتونه نه شي ورو کړی نو څه پردی خو نه دی یو خو زما د خپل ماما لور دی که نه خو دومره ښه جینۍ دی یو نو ما ته څه وی خپېرۍ یو خپه شوه یو وګوره کنه سکټري صاحب بوټان مې دره داسې چمکو کړ داسې چې مخ پکې ښکاري صاحب زما چپي څنګه ده پالش او مالش دواړه ډېر زبردست ایز دی چې تاسو کار شروع کړو نو حالات کنټرول شو سیکرټري صاحب مال کو مسالے چیک کړي واہ لاټوس دا کار مې د ټولو نه خوښ شو حالات څنګه دي سر جی بالکل کنټرول دي ویم زمونږ د پاره خو بس ته صاحب یې صاحب مالګه پکې شته افاشا ته په مالګه څه پوهېږې زه بیا اوسه کوم چې څنګه زیات مه پرېږېږه زما د همدردۍ دا مطلب نه دی چې اوس زما سمسۍ ته لکه د مچ را دانګې تاسو غلی شئ تاسو لږ چپ شئ مړه د مالګې حل به صاحب وي صاحب مالګې برابر ده ډېر ښه مالګه کنټرول ساته د دې کور بلډ پرېشر پیدایشي تور هاي دی لاټو ولاټو جی بی بی جی جی ته دلته ولاړې وشه هغه کټې وسوځې ده وی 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 مانه خو بېخي را وړلی تاسو هم ځې دلته را ته مه ودرېږې تاسو هم راغلی دماغ خراب کړو بیبی جی دا وګوره مالګه تیزه ده که کمه ده په تندر دې مالګه ولګېږي نه بیبی جی بغیر د مالګې خو ټول ژوند بې نمه کوي په مالګه کښې خدای ډېر کمالات ایښي دي نمبر ایک مالګه د کټوې خوند پیدا کوي نمبر دو دلته د مالګې دا اشتهار مړه پشه پاره صاحب باندې دې پیریان راغلي دي د الله خیر حالات بیا بهیې کنټروله شو ته دا ونیسم بیبی جی ساری ساری باورچی خانې ته به یوسم تاسو لیونی دي
That's my secretary there. Personal secretary. Oh, good. Good personality. Look like Hitler, huh? Da la to the cook. Oh, some of that dal? La to churlande barlande. Oh, la to. Good. Oh. Poza laguno bia Japane malomagi. Japane, good. Ho, usam lag garbal malomagi. Da driver de kachkul. Good. Kachkul. Ah, malangani gara kisachi. Good. Da ba zaman pakarigi. Da namuna ogora. Wazir bacha. Wazir and bacha at a time. A very dangerous man. Rogne wani bhi khalka rogne. Sir Kuzia, palas ki je zoor nishta sam zoor kawa. Ru da sake khude khabar che pata se chalu shu. Yo kem sare na maaf ke yo. Gulfama, nishtya khabar awra. نیابی بیده سشوا بابا یو وقتی راس بار ناستا دیو جللی یه تا بسر جنگ کرده دیو جللی؟ او کرده یو سما پخیال خار پسی خواب دیو
بابا بیا خارت نسویه سرکوزیا سرکوزیا تا دا خار هوا او خوڑا دا خپل کلی کور دا نهیر شو دو کار نیا بی بی تا دی آواز کار تا دی ورا غلا مایا خبره واو را دیشتیا گل پام دی خوارش دا ورتو نوی چه بابا را لیگلی مارایا تا چه ما تا وی دروغ با نبیی تا دروغ نبیی گوره ای سرکوزیا سنگه چه زر تزوی ما غسی کوا ای تزمان و سید دنلوی سره جوڑو ما دو که آواز که و تشاخ رسل که های های ناوی پس پین سر شوی خواغ ده جینک توب زد زدی ده نو نو وطا ساما تصوی؟ نه بابایو کلتا پسی دی خبت یو ده سر فراسان پلارا بابایا ای سر کزی اللہ خو دیکھو آراشا دیکھو آراشا بچه داسی کارو که چی ورشا اگا تاوز بابا دی راولا دو خور پسر را سر جنگ کرده دی مرا ورده دو که شاو دی ورق لمایا ورشا بچه لمایا ودریک ودریک گل فاما دوار پسی پخفل ولی نوردم کسنگ ناوی دیر از آخوما کی نبچیت بابا بابا آمده چی زناوی بی بی کرزم بچه لار شا خوک مرزا بابا دی در زمان تا پوزو کو چی بابا دی سنگ دی نو ورطا چی آغا بیمار دی بابا تاسو بیماری نه نه تاغت دا سیوائم زا آغا خپلو که پویگو آره تام ورطوه چی دا بیگار اسی سخولی لسکلی ندی پا کٹ که ناجورا پروت دی بس آو دا سی ورطوه اوی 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 زالی با ورد تکم اوی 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 گل فاهمی لو استاد تو خوشما او کلاسو نره کلاسو لیسی بچی اخوازل کنه مشر کشه در که نیشتا دی زا بچی خاطر ازت لارش بابا زلارا یه تا وسا تا که خوب بلکل سری توب نیشتا نه پخه نه دوا نه سلا لاس بلاو کامرا چه ترسو دی دا شندک تکره نی والا که دی پریدم پریدم مالا دزانه دی زوان جول کلی دی لاستی را خود کوئی پر پریدا دی تاویم پریدا کنا سنگه مالا ویم دور بوز دی بیا بود کو کنا او خانده گی دی ندی پریدم دا خشان دا خشان استالی نام دار کم سیاد بساتی زدی او خونی سکن خلی تای که سیاد و ساتی خلی خواگا کشابا یه رو چونی؟ یس جان؟ نازم آیو بل پروژیکت دی ها؟ Good project. Ani project tender ma pandir high approach hasil kado. What high approach, Mr. Hitler? Sorry, secretary? High approach delta. Delta mai. Oh. Da ho ma ta garbal balo megi. Yani, for tender kim rishwat? Halat der kharab di Tony. Halat delta ma kanul kani di. Totally control. Da halat sanga control kegi? Secretary, Tony ta da halato mukamal tashreeh uka. Halat dal da papar percentage control kegi, pa percentage. Da ho der zyate re re? Na na na, da da deze usul li, au pa di usul ban
باندې هر څوک حالات کنټرول کوي تراشو ګور رضا مثلا رضا دا ګور دا او نو او یس دا حالات پخپله کنټرول کوي ډډ دی کې هوماټه د سیمټو مقدار ګړبړ مالو میږي ګړبړ پرزا رضا بر رضا بر سه وګورا ګړبړ وې ګړبړ پرزا ګړبړ پټه او سو غوې جاي زوالې سکه مې به شیخو نشتا منیجر سیب علاقه چغې موا پلیستا ته کوم کار لکه منیجر سیب خو نن ګل سن مستقل لګولې دي د بالا او کامو هدایت چې خپل سترګي او وګونه په کولا او ساتي کنه د منیجر سیب دا فار د حکام بالا د زور څخه خبر دی اله به خبر شي چې تالو جبه لا ورشي خو خر دا وخت ټول زمواري سماره ورشه لکه حالات وګور شم ډیر خو کټور سیب کټور سیب لکه تازه خو پوره بندوبست کړی دی یس سر یس سر ویلکم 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 او ګډ ثانک یو ثانک یو ویلکم او نایس ویری ګډ ثانک یو ثانک یو ماچ دغه لا ټول حالت ټوټي ګل کنټرول کوي ټوټي ګل ا یونیټ نه ولا ټوټي مستر ټوټي ګل ټوټي ګل توتی دا وای کرا یی سر تاسو سوفر فایل سشو صبر ما ته وس ما کې نور صبر نشتا ما ته بنند خپل ګډ سکیل وې الا بم بیٹ دا هو او ګر بن رہے انا کنټرول کا حالات ته کنټرول نه بهر کیږي کنټرول به شي تاسو نه لای توتی توتی تاسو یاسا تونی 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 دفتر وګړه او تاسو ګورکنه دا تونی دا پیټ پیټ یس یس تاسو تشریف کې لیستان هم کار شوی دی کې باندې نشتا نن مرا لا کار کوي الا بس حالات کنټرول کا کنټرول کا حالات دا هم لای دا هم لای اه چل جوانا ایمون دا ټول حالات کنټرول کړی دي دا ولې یا کوملا خا ما خا الو دي دا توتی پشان بالو دي دا توتی پشان سر تاسو سو دا